مولانا فضل الرحمن رئیس الوزراء ته ویلی چې مونږ دلته د خیرخواهی پیغام راوړی. د افغانستان رئیس الوزراء د پاکستان د جمعیت علما اسلام له مشر سره لیدنه کې ویلي چې افغانستان د پاکستان په ګډون هیڅ چاته د ضرر رسولو اراده نه لري او پاکستان کې د افغان کډوالو په وړاندې له ظالمانه چلند لاس واخیستل شي. د پاکستان د جمعیت علما اسلام د ګوند مشر مولانا فضل الرحمن پرون د اسلامي امارت په رسمي بلنه کابل ته راغلی او تیر شپې د ریاست الوزراء له سیاسي مرسیال مولوی عبدالکبیر سره په لیدنه کې ویلي و چې افغانستان او پاکستان باید د یو بل لپاره د ګټې میدانونه جوړ او یو له بل سره تعاون وکړي. د اسلامي امارت ویاند بیخ الله مجاهد رسنۍ ته په استولي خبر پاڼه کې ویلي چې د پاکستان د جمعیت علما اسلام د ګوند مشر مولانا فضل الرحمن او ورسره پلاوي له غرمې مخکې له رئیس الوزراء ملا محمد حسن سره ولیدل. د خبر پاڼې له مخې رئیس الوزراء په دې کتنه کې ویلي چې افغانستان او پاکستان دوه داسې هیوادونه دي چې په بیلابیلو برخو کې ګڼ مشترکات لري. دغه ولسونه یو له بله بیلتون نه لري، شاید د حکومتونو ترمنځ په مناسباتو کې ستونزې پیښې شي، خو ولسونه او علما کرام د ګډو ارزښتونو له امله یو له بله نشي بېلېدلی. هغه زیاته کړې چې اسلامي امارت د پاکستان په ګډون هیڅ ګاونډي هیواد ته د ضرر پېښولو او ستونزو جوړولو نه اراده لري او نه هم چاته اجازه ورکوي چې د افغانستان له خاورې نور تهدید کړي. خبر پاڼه کې راغلي چې رئیس الوزراء دواړو هیوادونو ترمنځ د ستونزو په هواري او سوی تفاهماتو له منځه وړلو کې د علما کرامو رول مهم او مثبت بللی. ملا محمد حسن اخون ویلي چې پاکستاني چارواکي باید د افغان مهاجرینو په وړاندې له ظالمانه راویې لاس واخلي، ځکه دغه ډول چلند ستونزې نه حل کوي بلکې یوازې مخالفتونه او بدبینۍ زیاتوي. د خبر پاڼې له مخې په دغه لیدنه کې د افغانستان د بهرنیو چارو سرپرست وزیر مولوي امیر خان متقی د افغان مهاجرینو پر ستونزو سربیره د افغان سوداګرو ستونزې په ترانزیټ او صادراتو کې د پاکستاني چارواکو لخوا د ستونزو جوړېدل چې هر کال ترې افغان سوداګرو ته درانه مالي زیانونه رسیږي هم یادې کړي دي. متقی ټینګار کړی چې دواړو هیوادونو ترمنځ تجارت یا اقتصادي راکړه ورکړه باید د سیاسي مسایلو قرباني نشي. په خبر پاڼه کې راغلي چې په یادلدنه کې مولانا فضل الرحمن افغانستان کې د اشغال په وړاندې د اسلامي امارت بریا لوی فتحه بللې ده. هغه هیله څرګنده کړې په افغانستان کې راغلی اسلامي نظام نور هم مستحکم شي، څو یې په برکت ټول اسلامي نړۍ ته مثبت اثرات ورسیږي. په خبر پاڼه کې د مولانا فضل الرحمن له قوله راغلي افغانستان ته زموږ د راتګ هدف دار څورو دواړو هیوادونو ترمنځ په اړیکو کې سوې تفاهمات له منځه یوسي او د سیاسي اړیکو، اقتصاد، تجارت او یو د بل پرمختګ برخه کې د همکارۍ لارې چارې ولټوو. د غراز مولانا فضل الرحمن ویلي چې له افغان کډوالو سره د پاکستان د واکمنو چلند پر وړاندې اعتراض غږ پورته کړی او دا ډول چلند ناسم او دواړو هیوادونو ترمنځ د ستونزو لامل بولي. هغه وایي موږ دلته د خیر خواهۍ پیغام راوړی او هیله مده چې دغه سفر مثبتې پایلې ولري. د رونې وړ ده په دغه لیدنه کې د افغانستان قاضي الکوزاز شیخ الحدیث مولوي عبدالحکیم حکنی، د ارشاد حج او اوقاف وزیر شیخ الحدیث مولوي نور محمد ثاقب او د کابینې ځینو نورو غړو هم ګډون درلود.